دا د ویاړ او افتخار څخه ډک خبر په بیگ باش کې تر ټولو ډیر لوبغاړي افغانان دي. ګرانو کتونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. ویډیو را سره تر پایه پورې وګورئ. که مو ویډیو خوښه شوه لایک یې هم کړئ او نورو دوستانو سره هم شیر کړئ. په بیگ باش د اسیا تر ټولو ډیر لوبغاړي افغانان دي. د استرالیا په کورنۍ شلاوریز کرکټ لیګ یا بیگ باش کې د اسیا له لویې وچې څخه تر ټولو ډیر لوبېدونکي لوبغاړي افغانان دي او د لومړي ځل لپاره هم تر ټولو ډیر افغان لوبغاړي په دې لیګ کې لوبېږي. مجیب الرحمن، راشد خان، محمد نبی، قیس احمد او تازه ظاهر خان د دې لیګ د 2019 میلادي کال سیالیو لپاره اخیستل شوي دي او په استرالیا کې به د دې لیګ په څلورو مختلفو لوبډلو کې ولوبېږي. تېره ورځ د دې لیګ یوې لوبډلې برسبن هیټ اعلان وکړ چې د بهرني لوبغاړي مجیب الرحمن تر څنګ د خپلې لوبډلې لپاره د چاینا مین توپ اچونکي ظاهر خان سره هم د لوبو قرارداد لاسلیک کړ. په دې لوبډله کې ټول 15 لوبغاړي لوبېږي چې 14 خپل استرالیان او 2 بهرنیان لوبغاړي دواړه افغانان دي. هاربر توریکسن د بیگ باش هغه لوبډله ده چې قیس احمد پکې لوبېږي او قیس په دې لوبډله کې د 2013 میلادي کال د بیگ باش په اخرو لوبو کې واخیستل شو. نوموړي د په درویو لوبو کې 9 ویکټې واخیستې. راشد خان بیا د دریم کال لپاره د دې لیګ د اډایلیټ سټرایکرز لوبډلې سره لوبېږي او همداراز محمد نبی بیا میلبورن رینجرز لوبډلې سره لوبېږي. بیگ باش د استرالیا د لویې وچې شلاوریز کرکټ لیګ دی چې په دې لیګ کې تر ډیره د دې هیواد لوبغاړي افغانان لوبېږي. تر اوسه په بهرنیو لوبغاړو کې د یو ټیم څخه په خاص ډول بیا د اسیا د وچې د سترو لوبډلو څخه په دومره اندازه لوبغاړي نه و اخیستل شوي او نه لوبول شوي. د افغانستان څخه د دې 15 لوبغاړو لوبېدل په داسې یو لیګ کې چې د نړۍ پیاوړي لوبغاړي هم اخیستل کیږي دا په ډاګه کوي چې افغانان په دې لوبه کې بېسیاري پیاوړي دي او کولی شي ډیر ژر د کرکټ قوي ټیمونه مات کړي او د کرکټ پر نړۍ خپل اتلولي پیل کړي. باید یاد دې وي چې که چیرې په افغان کرکټ بورډ کې د تیر نړیوال جام په څیر پریکړې او په ټیم کې همغږي نه وه نو د هیڅ پرمختګ تمه به ځینې نه کېږي. ګرانو کتونکو که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې هم کړئ او نورو دوستانو سره هم شیر کړئ او زموږ دغه چینل هم